السلام علیکم زما وروره مراد خان زه د عمرزو سید ملنګ زین الله جان تا ته یو خوب دون غوم یو خسته غوندې غزل غوم ستا په فرمایش د مراد خان په فرمایش غوم چې زما ډیر ښه دوست دی او د کلی په فرمایش تیر شو تیریږي دوران د دنیا او پاتې بنی شي شاهان د دنیا زندہ باد مراد خان یار حسین زندہ باد پاکستان زندہ باد کلے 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 مراد خان کلے ویری گڈ کلے او مائی سسٹر کلے خوش خوش مائی سسٹر کلے اینڈ مراد خان زندہ باد